الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. تر حمد صلاة او سلام وروسته د لویدیځوالو د پرمختګ لاملونه د لویدیځ ولسونه په نړۍ اوږده موده بادار پاتې شول. اوس هم په نړۍ د مشرتابه خوب ګوري. د دوی په پرمختګ عزت، سیادت او مشرتابه کې مهم او ارزښتناک عوامل رول لري او هغه دا چې عدالت او مساوات. په غربي نړۍ کې بشري حقوق خوندي دي. هلته که دین نشته خو انسانیت شته. بشري حقوق هلته شتون لري. په اسلامي نړۍ کې حاکمان بشري حقوق ته پښو لاندې کوي. د انسانانو ازادي اخلي، د انسانانو شرف اخلي، د انسانانو ژبه اخلي، د انسانانو قلم اخلي، د خلکو ژبو ته قلفونه اچوي. دا د اسلامي نړۍ حال ده. اسلامي نړۍ کې دیکتاتوري دي. تاسې وګورئ د مصر حال وګورئ، د سوریې حال وګورئ او داسې د نورو ملکونو حال وګورئ. دویم ښوونې او تعلیم ته اهتمام. دوی په سلو کې تعلیم یافته دي. د دوی سپي تعلیم یافته دي. د دوی پیشوګانې تعلیم یافته دي. او زمونږ د تعلیم سلنه 10 نه تشکیلوي او په همدې توګه موږ په فقر، په غربت، په جهل کې اخته یو. زمونږ ملت له قلم نه محروم دی، له کتاب نه محروم دی، له دین نه محروم دی، د دین له پوهې نه محروم دی. متاسفانه زمونږ د تعلیم کچه ډېره لږه ده. په انګلستان کې تر تقاعد وروسته ښځینه نارینه چې کله متقاعد سي نو هغه لوړې زده کړې کوي. په د خپل مسلک نه پرته په بل مسلک کې یا به پي ایچ ډي کوي او یا به ماستري کوي. دریم عامل د غربیانو د ترقي د وینا او عمل یووالی. هغوی د عمل خلک دي. هر څه منظم دي او په خپل ځای دي. چې څه وایي هغه سر ته رسوي. زمونږ د مسلمانانو وینا او عمل سره مطابقت نه لري. موږ د الله پیام نه وایو نه پې عمل کوو. موږ په جهل کې واقع یو او موږ له دین نه لرې یو. زمونږ د اوسني تخلف د پسماندګۍ پړه دین په غاړه نه اخلي. دا له دین نه بغاوت دی چې موږ خوار و زار ګرځولي. او څلورم له خپل قوم او وطن سره مینه. زه په دغه لړ کې یو تاریخي حقیقت ته اشاره کوم. له ارجنټاین سره د انګلستان جګړه وه او په دې کې د انګلستان 200 منصبان ووژل شول. د انګلستان صدراعظم یې میرمن تاچر یوې میاشتې پورې تور لباس اغوستی و او د غم اظهار یې کوه. په اسلامي نړۍ کې حاکمه طبقه مسلمانان وزني، زندانونو ته اچوي او ولچکونه په لاسونو کې وراچوي. متاسفانه یو امریکایي ته ویل سوي و چې ته ولې بلد منزل نه لرې. هغه ویلي و چې ما ته امریکا مهمه ده. که امریکا وي ټولې بلد منزل زما دي. که امریکا نه زما بلد منزل نه ده پکار. ورونو بالعکس موږ په خپله او په پردیو لښکرو خپل ملت وزنو. زموږ ملي ګټې بې ارزښته وي. د تل لپاره د نورو په ګټو پسې ګرځو، د پردیو په ګټو پسې موږ تل سم یو. موږ ته د وطن او د خپل ولس مینه هیڅ ارزښت نه لري. پنځم عنصر د غربیانو د ترقي د نړۍ په سیاسي، اقتصادي او سوداګریزو مؤسساتو برلاسۍ او واکمني. تاسې ګورئ عربستان سعودي یو بیلر تیل مثلا لکه $400 باندې خرڅوي. په بینالمللي مارکیټ کې امریکایان په $800 خرڅوي. دا یو مثال ما پیش کړ. د اسلامي نړۍ څومره شتمنۍ چې دي انګریزانو، فرانسویانو، امریکانو چور کړي دي. د اسلامي نړۍ په اقتصادي شهرګونو باندې دښمن قابض دی. نن ورځ د الحاد او بېدینۍ په ملاتړ کې سیاسي، عسکري او اقتصادي ځواک شتون لري. خو متاسفانه چې په اسلامي هیوادونو کې دین او دین ته منسوب خلک د سیاستوالو، حاکمانو، عسکري ځواکونو لخوا ځپل کېږي. متاسفانه مسلمانان په ډېر بد حالت کې قرار لري او نن عسکري ځواکونه، سیاستوال دین له منځه وړي، قرآن له منځه وړي، عالم له منځه وړي او د زندان تورو تنبو ته یې بیایي. متاسفانه لیکن نن د چین دولت ملحد دولت، د روسیې ملحد دولت، د هندوستان ملحد دولت، د امریکا ملحد دولت، د انګلستان ملحد دولت او په همدې توګه د فرانسې ملحد دولت د الحاد تر شا دي، د کفر تر شا دي. الله دې موږ له ځواک نه برخمن کړي او الله تعالی دې مسلمانان یو بوټی کړي
الله تعالی دې هغه تیر دور بیا راولي چې امت یو موټی او د اسلام تر شا عسکري سیاسي او لوی ځواکونه او دولتي ځواکونه متاسفانه نن خو اسلام د مسلمانانو لخوا ډېر خوارزار دی. اسلام ذلیل نه دی، مسلمان ذلیل دی، مسلمان خوارزار ده. الله دې له دغه ذلت نه دا امت را وباسي، الله دې دا امت یو موټی کړي، الله دې زموږ ارمانونه سره کړي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.